بسم الله الرحمن الرحیم مو خپل لکه خپل ټیکی میشنل د اتمو نوم چینج کوم د میر ته خپل د اکیډمي نوم ورکا چې کیم د روټس اف کمپیوټر اکیډمي دا نوم ورکم مې چې کله مخه راوونې بیډي وی به تاسو په دا باندې سرچ کوئ شې سای ابل نوم دا سه و چې په باندې لکه نه ډېر چینل وي دغه وجه نه میر خپل چې کیم د اکیډمي نوم دای دا مو ورکو هغه نه بعد مو خپل پکچر په لګی دی به تاسو په دا سره to searching crisis hai بسم الله الرحمن الرحیم میش په مخشه ویډیو کې غدا ویلی وی چې میشو اول د سٹارټ نه لپټاپ وشای چې لپټاپ دی ته شای لپټاپ سرنګ خلصیری بیا نن میشو سره دا تشای دی دا میشو سره نن لپټاپ تای اغه نه بعد اول میشو داز د کوي چې لپټاپ او اول خلصوي سرنګ کنه لپټاپ خلصولې طریقا چې مدو اهو میشو ستا عام جنرال چې مدو ار چته پتاوي خو ځنې داسې کسون وی چې اغه می سره نوي وی لکه لپټاپ یوزینګ یې دمره ډېر نوی کړی بیا دغه وجه نه میش پیراده سټارټ نه لپټاپ خلصول زده کوي کنه هغې نه بعد میشو سرسی اول میشو سره لپټاپ په کیمه بټن باندې خلصیږي بیا لپټاپ د بټن خلصولی چې کیمه لپټاپ چې په کیمه بټن خلصیږي هغې په رامو سره دغه بټن دو د لپټاپ د خلصولی شا که چیرې مو سره لپټاپ دا بټن دلته نه وه په ځینې لپټاپي نه کې د لپټاپ د خلصولی بټن چې کیمه دو په ځینې کې په ځینې لپټاپینه کې دلته وي د لپټاپ د خلصولی بټن او په ځینې لپټاپینه کې شا که چیرې می سره دلته دا بټن نه وه د خلصولی لپټاپ والا بیا په ځینې لپټاپینه کې دلته په سنټر شوي شا که چیرې دلته د لپټاپ دلته نه وه نه په سنټر شوه بیا وې دلته په دغه سایډ کې کسی او هغې نه بعد که چیرې دلته پوس نه وه میسو سره بټنه نه وی د خلصولی د لپټاپ ولې میوې دغه پوره داس وکې چې د لپټاپ دغه سایډ چې کیم دی دلته میسو ځینې لپټاپینه داسې شته چې میسو سره پوس دلته پوس بټن نه وي د خلصولی ولې بیا دغه پوره داس وکې چې بیا هغه میسو دلته په سایډ پرې کسي هغې نه بعد شا که چیرې میسو سره دلته د لپټاپ خلصولی بټن نه وه بیا دغه پوره بیا داس څه وکې هغې پورو دلته کسی میسو سره بټن چې کیمه دي ځینې لپټاپینه دلته وي مو سره بټن شا که چیرې دلته نه وه بیا وې دلته کسی بیا دغه وجه نه چې کله کله اکثر دلته پوس وي یا په سنټر وي یا دلته وي یا دلته وي صحیح دو بیا میسو سه که چیرې میسو سره پوس نه وی بیا میسو په داسې ایډي نه پرې بټن کسی دا سرنګ پیژني چې دا غدو د می سره د لپټاپ بټن خلصولی بندولی بټن دا غدو دا سو کیدای شي مو سره په لپټاپ کې ډېرې بټنې وي بیا دغه وجه نه لپټاپ بټن سرنګ پیژني چې دا بټن مو سره په دا بټن سره میر لپټاپ خلصیږي او بندیږي اوکې شوه بیا دغه پوره ته وایې چې یاره مو په لپټاپ باندې خو ډېرې بټنې دي خو کیمه بټن د لپټاپ د خلصولی بندولی دی هغې د پوره میسو یو خاص شی زده کړو چې کیم په لپټاپ کې دا په څنګ پرې چې کیم وړیکی آپشن دی دا هغه دا ګول آپشن چې کیم دی دا چې کیمې بټنې سره وي یا پوس پرې جوړ وي بیا دا مطلب چې دغه بټنې مو سره تشي دو دا د لپټاپ د خلصولی بندولی دو میسو سه داسې زیر پې وکړه هغې نه بعد مو سره لپټاپ خلوص وی مو آلرډي خلوص کړی دی یور هغې نه بعد مو سره لپټاپ پر خلوص شي اس چې لپټاپ پر خلوص شي اول مو سره دا تشی دی لپټاپ پر خلوص شه هغې نه بعد اول میسو دا زده کړو چې اول اول میسو په دا سره ورکړي دا بټنې دا بټن چې کیمه دو میسو سره دا ته میسو رایټ بټن یي او هغې نه بعد دا ته لیفټ بټن یي او هغې نه بعد دا ته څه وي دغه ایریا ته دا ته ماوس پیډ یي څه ورته یي دغه ایریا چې کیمه دو دا ته ماوس پیډ ایریا یي څه ورته یي ماوس پیډ ایریا هغې نه بعد دا میسو سره رایټ بټن شوه لیفټ بټن شوه ماوس پیډ شوه هغې نه بعد که چیرې مونږ ته ووایو چې داسې وکړه اس میسو دا زده کړل چې میسو سره رایټ بټن تشی دی لیفټ بټن تشی دی ته وایي چې ته رایټ کلیک وکړه دا کلیک ترسه یي لکه اندازه ډېر خلک داسې کوي چې ته رایټ کلیک وکړه کلیک ترسه دا میسو چې دا خالي دا بټن اوسه وایي که نه یا کیمه دا بټن وایي دا غدا ته میسو سو وایي
داس یا په ماوس پیډ باندې کلیک وکوا یا داس بٹن وای دا ته میسو صحیح دته کلیک کی به کچیر مودا د تول په لپ ټاپ کې میسو مخ کورس کې چر روان دی باقی کچیر مودا ته چې ته رائټ کلیک وکا بیا رائټ کلیک نه تم میس سمورا د ی رائټ کلیک ته مطلب ایمو رائټ بٹن دو صحیح شو بیا رائټ کلیک سم مطلب کلیک مطلب بٹن بٹن سو وای بیا دغه پر هم کچیر د تو چې رائټ کلیک وکا بیا کلیک مطلب بٹن وای رائټ بٹن وای کله ته مو چې لیفټ کلیک وکا بیا लेफ्ट क्लिक मतलब लेफ्ट बटन सही शो इसमें ओके शो बी अमी सारा माउस के गद्बे बटन दी युवा मी सारा युवा राइट बटन दो युवा लेफ्ट बटन दो मुसरा द्वे बटन दी पमाउस उमीस सुलू सरंगे शी दाद गोते बीने दाद बे गोते उमीस दास पमाउस बंद खिर दी आगे ना बद युवा मुसरा राइट बटन दो शी तरफ ते चिकी मदो युवा लेफ्ट बटन दो बटन है मुसरा किमे दी ए मुसरा दा बटन दी युवा राइट बटन दो युवा लेफ्ट बटन दो दा सेम टू सेम दग गोंदी दी दा लकद मुसरा दा राइट बटन दो दा लेफ्ट बटन दो दा सेम मुसरा दुलता पमाउस के गदा राइट बटन दो द लेफ्ट बटन दो आगे ना बात माउस के चिकीम द गुल ऑप्शन दाए द गुल चिकीम व्हील दाए दाता सुविधा दाता मिसो सुविल ये दा चिकीम दाए दक्षिण टाइम मिसो सुवी पर माउस के दाता मिसो सा व्हील ये व्हील वेता इस्तेमाल आई ओके सो मैं दाता मिसो सुविल ये दाता राइट बटन ये दाता लेफ्ट बटन ये सेम टू सेम चार ये दो योशाई चार ये दो इस सब पार्क में तब के सही सो मैं दग वजन कचिरे मुद तो चित राइट क्लिक होगा बियो राइट बटन वाए कचिरे मुद चित लेफ्ट क्लिक होगा मैं तो खपल मर दी दो چی میسو سکیم شای استعمال وی کتو دا ماوس استعمال وو کدا استعمال وو خو زیود زری ماوس سکیم دای نارمل سکیم پا جاب سپغا که استعمالی جی مخشد پرا سکیم استعمالی جی آداغا ماوسی ندی اوکی شما میسو دا سکرین پا طرح پرسی پریکٹیکلی سکیم دا میز دا کبی اگر نباد میسو لپٹاپ پر خلوس کم ویس لپٹاپ که میسو دیر خالق داسی وی چی پیلا لپٹاپ پر خلوس کو بیا اوال حتشای کو داسی ریفرش کبی لپٹاپ اویلی ریفرش کبی صفحی دا ہے دو کسا زدا سوڑی که اگزامپل در کون لکا فار اگزامپل میسو سرا یو کاس وی سبو مال خیب نر چکری دای چی کسا سبو مال خیب نر چکری دای داریک چاره نکو دای اوال مخلوس ووینزی اگر نباد میز چای و کو اگر نباد دای می سره بچاره شری کیری دا سه خونشی کی دای چې دای سبو مل خب نر چکی ډایرک بچاره شری شی بیو کو اول دای خطو بتو تش دی بیا دغه وجه نه می سره لپ ټاپ دای دا سه لپ ټاپ می سوس پهلا بہانی بھی مجھ سے رخلوس کو بیا می سو ڈائریکٹ حال چارے نپے کو اگر پر می سو حال کی ریفریش کا بھی ریفریش کا بول سا مطلب تازہ شی ریفریش مطلب تازہ شی صحیح شوا ایکٹیو شی چوس شی لپ ٹاپ بیا دغه وجہ نه لپ ٹاپ چکلا می سو زنه حال کی می سو چې رخلوس کو بیا ریفریش کا بول یہ فائدہ مند دی بیا دای مو سره تشی شی فریش شی تازہ شی بیا دای چار می سره رہا کو بیا دغه وجہ نه می سو تشی کو دلتا لپ ٹاپ لش کی ریفریش کی شدا ریفریش کا بھی سرنګ اول می سو داس دا کو داخل کی ریفریش کا بھی سرنګ ریفریش کوي اندغه پروداس وکي چې می سوس رائټ کلیک زدا رائټ کلیک تشته ای لیفټ کلیک تشته ای ماوس پیډ تشته ای د می سوس دا کړی دي اغه نه بعد اولو داس وکي چې ریفریش کوي سه لپټاپ اندغه پروداس وکي چې رائټ کلیک وکي رائٹ کلک مطلب رائٹ بٹن ہوا ہے رائٹ کلک کو اگے نہ بدو دل تو روشی ریفریش ہوا ہے ریفریش رائٹ کلک ریفریش کلک مطلب بٹن رائٹ بٹن ہوا ہے بے ریفریش ہوا ہے صحیح شو نہ بدر سی اوالو میسوس داس دا کو چی دا چی دا کی میسو سرا دای داتا میسو سو یی دا داتا تشی دی دامو سرا تشی دی داتا ڈر خال داسی وی لگا وسے مو سرا داغا دای دا بینے دامو سرا تشی دی اوکے شو دا می سرا ډیر خلک سوور دی دا تایم ډیر خلک سکرین یی اوکے شو بیا دا مو سرا سکرین نه دی دا تایم می سو سکرین نشی ویلای دا تو می سو سوی ڈیسک ٹاپ سوور دی یی دا تایم می سو سر ڈیسک ٹاپ یی ڈی ای ایس کے ڈیسک ٹاپ صحیح دو میں دا گوی جنا دا بنیا دی شای نه دی اولو می سو داس دا کو اغه نه بعد می سو مخش پیسی دا مو سرا تشش ڈیسک ٹاپ شو اوکے شو دا تا میسو سپ سکرین نشی ولای اگے نہ بادر درمی پتا کہ بل بنیا دی شاید ہے ایلون دیش دا کی ما سپینا پٹے دو دا تا میسو سوی دا تا ٹاسک بار یہ ٹاسک بار ٹی اے ایس کے ٹاسک بار می دا می سرا تا شیشو دا می سرا ٹاسک بار شو اگے نہ بادر سی شا اول دا بنیا دی شاید نہ دی دا بنیا دی دا کول دی ضروری دی شا اگے نہ بادر سی بل تا شیدی میسو سرا کسا چې چا ډېر لیپ ټاپ نه وځدا اغداز داوی چې میسو سو لیپ ټاپ ته دیګانې ځکې تا سرنګې سي
چې چا ډېر زیات چا لوډي لپټاپ دلای نه وي اغ داز داوي چې میسو سو د ګانې زکی تا سرنګ سي فولډر وکړ دی شي اغ زکی تو سرنګ سي اغه پروسو کې اغ زکی تا چې سی په د کمپیوټر وینه دا میسره کمپیوټر دای داتا میسو سو وی کمپیوټر ورته پدغ بندو شای میسو سو کو پدغ بندو کلیک وکي کیم کلیک وکي میسو سره ډبل کلیک او په وکي او کیم کلیک لیفټ کلیک کوم میسو سره شای وکړ دول تو روشه پوسو په ودرې لیفټ کلیک وکي خو ډبل وی په وکي شای ډبل کلیک په وکي کلیک مطلب لیفټ کلیک او دوا را وای هغه نه بعد می سره دار لوتري هغه نه بعد درسي دا می سره تر شای وی غانې چې کوم چې چیرته تو غانې وکړې شي وی ا میسو سره په دا طریقه سره سوای شي ترته یې سکس ورته یې سګ ډرایور ورته یې سګ دا لوکل ډیسک کې ته یې اوکې شو به دا ته میسو نو لوکل ډیسک ولای شي او نه فولډر وي ته ولای شي ا دغه پر اچ کی موډز دای ا ته شي پارټیشن زای پارټیشن څه ته یې دا چې د کی می سره هي سې دې می سره تر شای دي دا مو سره پارټیشن دي اوکې شو دا مو سره پارټیشنز دي اغه نه بعد دا مو سره پارټیشن دو اغه نه بعد دا مو سره پارټیشن دو دا ته میسو سره پارټیشن یي اوکې شو اغه نه بعد دا مو سره سی پارټیشن شو دا ڈی پارټیشن شو دا ایف پارټیشن شو اغه نه بعد ا بیا دا ویل زوري دي میسو سره دا ویل زوري دي چې یاره نو مز د کول ویل زوري دي همړه می سره اغا سکرین رغ دای او لوندې چې کی ما خړه پټه دو خړه پټه رغ دو اغه نه بعد دول تر دریمی میسو سره دا اغا فولډر رغ دی ویل زوري دي څه فائدې دو نو مز د کول ویل زوري دي اول خو میسو داس دا کو چې ویل زوري دي کنه ځکه زوري دي لای کی کنه جاب به په دفتری چار بیا چا لپټاپ زدا بی بیا دغه وجینه هغه میسو تا وی کی داسو کا چا تو دی کی مده پکچر فولډر دو یکیم پروجیکټ ولا فولډر دو اپ ډیسکټاپ باندې یشی دو هغه تر کاپی کا چیرته یشی دو پر ډیسکټاپ باندې یشی دو هغه تر کاپی کا وس میسو صدا پتا نشته چې ډیسکټاپ ترسته یی میسو خو هغه نو مینار و دلی سکرین ورته یی صحیح شو بیا کا میسو سا و چې ته تشا وکا ای تو چې کی ما دی پکچر فولډر تو اپ ډیسټاپ باندې شو تو آلش کی درکا پکا بیا میسو ډیسټاپ نو نویز دا کړه بیا دا کوی جنا اول نا میسو نو میز دا کول ضروری دی شاکا درته ویو چې دا سو کا چې کیم ته پروګرام وړې سا اچیر ته شه دی کیس په ټاسک بر باندې لوندې شه دی لوندې په ټاسک بر باندې خلوص ته خالی کلیک په وکا ډایرک ور خلوص شي ته شه وکا په ټاسک بر باندې پروګرام یو شی دی ته یو خلوص ته خالي کلیک په وکړه ډایرک ور خلوص شي بیا دغه وجنه ټاسک بر بیا میسوس یی چې دا ټاسک بر یی تشتا اوکې شو بیا دغه وجنه میسو سره بنیادی شی نه دی نو مز د کول ضروری دی اغه نه بعد اول ته بل دا شی دی مو سره چې دا کیم ګړ په د سکرین کې ګرځي دا کیم میسوس چارې په کو ته شی پر خلوصوي ته شی په بندوي دا غته سو وی چې دا ګړ ګرځي دا چې د کیمو سره ځړ دا چې د کیم ګډ ګرځي داتا میسو سوي داتا میسو ماوس پوینټر یې سو ورته یې میسو سم ماوس پوینټر اوکې شو ماوس پوینټر ورته یې اجازه نه بادر دریمي ز دول تر درم داتا مو ته سوي دا پارټیشنز دي نه خو الډي ش فولډر یې بیا تشته یې فولډر یې تشته یې دا مو سره چې کیم ځړ دي داتا مو چې کیم یلو کلر دا دا مو سره تشې دا مو سره فولډر یې دي دا مو سره تشې دي دا می سره فولډر دی بیا فولډر می سو سا شاکا چیرې تو چیرې خو زه ورستې پارټیشن ته سره پارټیشن ته سرهنګ سه دا بیک بٹن مینه دا می سره دول تر درې می دا مو سره بٹن د دولتا دا ته شې مو سره بیک بٹن ورته یي مې دولتا چې واپس در درم پارټیشن ته اتر درم بس خالی دا غو یا بیک بٹن اوکې شو اخې نه ما توی چیرې خو دغه د کینا زه درم وزه زنه ور سکرین ته سمو کمال ډیسک ټاپ ته سم مې دغه پر اسو کې پوس روشا په کوجی کې کلوز بٹن ورته یي کلوز بٹن کراس ورته یي سه کا مې دغه وای جنا مې سوس اول نو مز د کول ضروری دی به ته شو وای پوس کلوز بٹن وای اخې نه بعد مې سوس پر ډیسک ټاپ ته روغلی شامی سو سنن داس دا کو چې په لپټاپ کې فولډر سرنګ جوړای په موبایل کې فولډر جوړول کوم الریډی دا دي چې په فولډر سرنګ جوړیږي دا سو می سو دول تا په لپټاپ کې فولډر سرنګ جوړاوي انده پر دا سو کې چې رائټ کلیک وکا لوند روشا لوندې می سره دول تو روشه لوندې نیو لیکلې دي کنا ای نیو نه بعد دول ته چیرته روشه فولډر لیکلې دي اغه نه بعد کس دول ته نیو ته روشه سی روشه دول ته فولډر لیکلې پدا باندې کلیک وکا مو سره فولډر جوړا شو اغه نه بعد فی الحال یا خالی نوم غوړی اندغه پر داسو کې په سکرین پر ډیسک ټاپ باندې خالی یو کلیک وکا بازي دي
صحیح شي شا مش دا کیم کلیکین کو لکه ز دولته رول درایډ کلیک مو کا دا دولته چرسه چې کیم فولډر باندې کلیک کدا کیم کلیک کا دا لیفت کلیک کا کیم کلیک لیفت کلیک شا ز اول د بنیادی شای دا ز دا کې ساين چې میسو چې دا کیم کلیکین کو س ز ز چې دا کیم کلیکین کا صدا کو لیفت کلیک دی ته شای دی مو سره لیفت کلیک دی چې کله ز رائټ کلیک کا بزر راځي تک چې میسو س رائټ کلیک وکا اوکے شما وزد تین چھ رائٹ کلک وکا رائٹ کلک میں وکا اگر نہ بچی دا کیم تا زد تیا ہی نا دا مطلب دا گون لیفٹ کلک نہیں بس پا فولڈر مو کلک وکا تو دا میدان نو ہوچے تا لیفٹ کلک وکا میدان مطلب چھ میر سوچ دا کیم نارمل استعمال ہوئی نو می چې دا کیم استعمالوي به دا مطلب چې دا مو سره لیفت کلیک دی لکه زه دول تر درمه ډبل کلیک کا ډبل کلیک څه مطلب چې دا غون لیفت کلیک کینه دی اوکے شو چې کله زه رائټ کلیک کا بیو زه تو ستیا یا نیر چې زه سره چار کو دا مطلب چې بیو لیفت کلیک استعمال کیږي وان اوکے شو مې می سره فولډر جوړول مو زده کړل په در درې می می سره فولډر ته نوم سره انګي ورکوي نیم فولډر ته په موبایل شي می سوس دادي ری نیم دول ته په لپټاپ کې فولډر ته نوم سره انګي ورکوي دغه پر داس موقع چې فولډر باندې رائټ کلیک وکي هغه نه بعد روښه ری نیم وایي ته شو وایي ری نیم ری نیم سره رغل پوسا هغه نه بعد دات شي کوم سره دول ته نوم ورکړه د مو سره لره کا دول ته زبر کوچ فار ایگزامپل مو سره دا فولډر ته شي دی خان دو کنه هغه نه بعد ته شي وایا انټر یې کا یا بهر پر سکرین باندې پر ډیسکټاپ باندې کلیک وکا مې دا مو سره ته شي فولډر ته نوم ورکړه غي کنه دا بو نی دی شي نه وی سو ان شاء الله سبونه مې سو ته شي سٹارټینګ وی دی ای پروګرام انسټالیشن چې کیم دی پروګرامینا چې کیم روان دی مخشه هغه انسټالیشن دی ساوکا انسټالیشن دی اوکې شو نن دا غاډر دی ټانکیو بای